السلام علیکم. نن زموږ چې کوم لیکچر دی هغه د پراپرټیز اف کنجوګیټ اینډ ماډولس. موږ د دې نه مخکې کوم پراپرټیز دي د کنجوګیټ اینډ ماډولس د څلور پراپرټي موږ ویلي دي. نن زموږ سره اخراني دوه پراپرټیز دي، پنځم نمبر او شپږم نمبر. نو راځو خپل لیکچر طرف ته چې کوم د پراپرټیز اف کنجوګیټ اینډ ماډولس. زموږ سره پنځم نمبر پراپرټي ده هغه دا ده چې کله موږ Z1 او Z2 ملټیپلای کړو دغه نه چې کوم آنسر راشي دغې نه بعد دغې کنجوګیټ والو او هغه به بیا زموږ سره برابر وي Z1 conjugate multiply by Z2 conjugate. چې موږ چې کله بل conjugate والو Z1 او د Z2 چې هغه کله موږ بیا ملټیپلای کړو نو بیا به دا زموږ سره برابر وي. راځو چې د پراپرټي پروف طرف ته ما Z1 اخیستی دی A plus B ایوټا او Z2 ما اخیستی دی C plus D ایوټا. زموږ سره لیفت هینډ سایډ برابر دی Z1 ډاټ Z2 هول کنجوګیټ. نو موږ اول به Z1 او Z2 ملټیپلای کړو نو A plus B iota into C plus D iota موږ به اول ملټیپلیکیشن نو بیا به د هغې نه بعد موږ د دې کوم کنجوګیټ دی هغه به والو. ما د دې نه مخکې په لیکچرو کې کوم د ملټیپلیکیشن کومه طریقه ده هغه ښودلې ده. موږ به چې کوم A دی هغه موږ د C سره ملټیپلای کړو نو را به شي AC. بیا موږ A به د D iota سره ملټیپلای کړو زموږ سره به راشي AD iota. چې کوم B iota دی هغه بیا موږ د C سره ملټیپلای کړو نو زموږ سره به راشي BC iota. کوم د B iota دا بیا موږ د D iota سره ملټیپلای کړو نو زموږ سره به راشي BD iota هول سکویر. یعنې زموږ سره iota ملټیپلای بای iota از ایکول ټو iota سکویر. iota سکویر زموږ سره برابر دی د -1. نو راځو نیکسټ سټیپ طرف ته. زموږ سره دی AC ماینس BD پلس AD iota پلس BD iota زموږ سره هول کنجوګیټ. زموږ سره د کوم د ایوټا سکویر دی دا زموږ سره د -1 برابر دی. چې کله موږ BD د -1 سره ملټیپلای کړو نو موږ ته به راکړي -BD. نو موږ دلته ولیکلو AC ماینس BD پلس AD ایوټا پلس BC ایوټا. نو اوس راځو نیکسټ سټیپ طرف ته چې کوم د لیفت هینډ سایډ از ایکول ټو AC ماینس BD دا زموږ سره په خپل ځای راشي. چې کوم دا پلس دی دا زموږ سره ماینس شي. یعنی چې کوم د امیجنري نمبر ساين دی هغه زموږ سره چینج شي د پلس ته به ماینس ته چینج شي. نو موږ په دې باندې کنجوګیټ واخیستلو نو زموږ سره به راشي AD پلس BC هول ایوټا. یعنې موږ د دې نه کوم ایوټا راغله چې موږ کامن واخیستله نو دا زموږ سره لیفت هینډ سایډ. نو اوس راځو رایټ هینډ سایډ ته. آیا د رایټ هینډ سایډ د لیفت هینډ سایډ برابر دی او که نه دی؟ که برابر و نو اټس مین د کوم پراپرټي ده دا زموږ سره اپلای شوه. که برابر نه و نو اټس مین د کوم پراپرټي ده دا زموږ سره نه اپلای کېږي. نو اوس راځو رایټ هینډ سایډ زموږ سره برابر دی Z1 کنجوګیټ انټو Z2 کنجوګیټ. یعنې موږ به اول د کمپلیکس نه به کوم کنجوګیټ ته هغه والو بیا به د هغې نه بعد ملټیپلیکیشن کوو. نو د کوم Z1 کنجوګیټ دی هغه دی A ماینس B ایوټا او Z2 کوم کنجوګیټ دی C ماینس D ایوټا. نو اوس راځو د دې کوم ملټیپلیکیشن دی هغه وکړو. نو زموږ سره رایټ هینډ سایډ برابر شو AC ماینس AD ایوټا. ماینس ملټیپلای بای پلس نو زموږ سره به کوم آنسر دی هغه زموږ سره ماینس کې راځي. ماینس ملټیپلای بای پلس از ایکول ټو ماینس. زموږ سره چې کوم آنسر دی هغه زموږ سره ماینس کې راغو. دلته راغو AC ماینس AD ایوټا بیا دی ماینس BC ایوټا. دلته زموږ سره ماینس دی دلته زموږ سره پلس دی نو زموږ سره به راشي ماینس BC ایوټا. ماینس ملټیپلای بای ماینس نو زموږ سره به پلس آنسر راکوي. ماینس ملټیپلای بای ماینس از ایکول ټو پلس. نو زموږ سره راغو پلس BD ایوټا هول سکویر. دا زموږ سره ایوټا سکویر چې کوم دی هغه زموږ سره -1 برابر دی. نو اوس راځو نیکسټ سټیپ طرف ته چې کوم دی رایټ هینډ سایډ زموږ سره برابر دی AC ماینس BD. یعنې د کوم ایوټا سکویر دی د دې نه زموږ سره ماینس راغو او دا ماینس زموږ سره پلس سره ملټیپلای شو زموږ سره راغو AC ماینس BD پلس ماینس AD ایوټا ماینس BC ایوټا. زموږ سره دا ماینس AD ایوټا ماینس BC ایوټا نو دا زموږ سره امیجنري نمبر کې زموږ سره ایډ شو. نو اوس رایټ هینډ سایډ زموږ سره برابر شو AC ماینس BD ماینس انټو AD پلس BC هول ایوټا. یعنې موږ د دې نه کوم د ماینس او د ایوټا موږ کامن واخیستل نو زموږ سره راغو AC ماینس BD ماینس انټو AD پلس BC هول ایوټا. او دا زموږ سره رایټ هینډ سایډ. نو که اوس موږ وګورو نو زموږ سره رایټ هینډ سایډ وګورو او لیفت هینډ سایډ وګورو دا زموږ سره دواړه برابر دي.
نو موږ لیکلی شو left hand side is equal to right hand side. نو دا زموږ سره کوم پراپرټي ده دا زموږ سره اپلای کیږي. نو اوس راځو نیکسټ بورډ طرف ته. نو اوس چې کوم اوس شپږم نمبر پراپرټي ده هغه دا ده Z1 divided by Z2 whole conjugate دا زموږ سره برابر وي Z1 conjugate divided by Z2 conjugate. او کچره زموږ سره Z2 هغه د 0 برابر نه وي نو بیا دا کوم پراپرټي ده دا زموږ سره اپلای کېدی شي. نو اوس راځو آیا دا کوم پراپرټي ده اپلای کیږي کنه اپلای کیږي. نو زموږ سره چې کوم پروف دی هغه دا دی let Z1 is equal to A plus B iota Z2 is equal to C plus D iota. نو موږ سره left hand side برابر شو Z1 divided by Z2 whole conjugate. یعنې موږ به د Z1 او Z2 چې کله موږ ډیویژن وکړو د هغې نه بعد به موږ د دې کنجوګیټ دغه بالو. نو left hand side is equal to A plus B iota divided by C plus D iota whole conjugate. نو by rationalization زموږ چې کوم دا ټکی دی rationalization دا څه ته وایي؟ rationalization موږ هغې ته وایي چې کله موږ د ډینامینیټر کنجوګیټ والو او بیا هغه ملټیپلای کړو او ډیوایډ کړو نو هغه موږ ته rationalization راکوي. یعنې زموږ سره کوم ډینامینیټر دی هغه دی C plus D iota که دې موږ کنجوګیټ والو نو C minus D iota دا موږ اوس ملټیپلایینګ and dividing یعنې موږ دا ملټیپلای کوو نو دې ته موږ rationalization وایو. نو اوس راځو خپل لیکچر طرف ته چې کوم دی left hand side زموږ سره برابر دی A plus B iota divided by C plus D iota multiply by C minus D iota divided by C minus D iota. یعنې موږ دلته دا ملټیپلای کړی هم دی او ډیوایډ کړی هم دی. نو که موږ وګورو دا کوم ایکویشن دی په دې باندې اثر نه ده ورتللی. یعنې موږ دا چې کله کټ کړو د یو بل سره نو دا زموږ سره 1 آنسر راکوي او 1 چې موږ د هر څه سره ملټیپلای کړو نو زموږ سره هغه نمبر راکوي. نو اوس left hand side is equal to A plus B iota into C minus D iota divided by C plus D iota into C minus D iota. نو زموږ سره کوم نیکسټ سټیپ دی هغه به دا راشي چې موږ کوم A plus B iota او C minus D iota دا به ول موږ ملټیپلای کوو زموږ سره به راشي AC نو موږ دا کوم A دی دا زموږ د C سره ملټیپلای کوو او بیا زموږ سره راشي ماینس AD iota ماینس AD iota دلته زموږ سره ماینس دی چې هر کله زموږ سره ماینس د پلس سره ملټیپلای شي نو موږ ته به آنسر راکوي ماینس. دلته راغو ماینس AD iota بیا موږ چې کوم B iota دی دا موږ بیا د C سره ملټیپلای کوو نو موږ ته به راکړي پلس BC iota. دلته موږ سره ماینس نشته نو ځکه زموږ سره دلته پلس آنسر راغو. بیا د B iota ماینس D iota دا په خپله کې ملټیپلای کوو نو زموږ سره به راکړي ماینس BD iota سکویر. زموږ سره دلته په ایوټا باندې سکویر دی نو ایوټا سکویر زموږ سره برابر دی -1. اوس چې کوم ډینومینیټر دی دلته زموږ سره یو فارموله جوړیږي. فارموله دا ده چې A square minus B square is equal to A plus B or A minus B. که موږ وګورو نو زموږ سره چې کوم رایټ هینډ سایډ دی هغه زموږ سره ګیون دی دلته زموږ سره رایټ هینډ سایډ دی یعنې C plus D iota into C minus D iota. نو دا زموږ سره چې کوم د فارمولې رایټ هینډ سایډ برابر دی نو موږ دا دارنګې لیکلی شو چې C square minus D iota whole square یعنې په D باندې هم سکویر دی او په ایوټا باندې هم سکویر دی. نو زموږ سره چې کوم ایوټا سکویر دی هغه زموږ سره د -1 برابر دی. که چېرې موږ د ماینس سره ملټیپلای کړو نو زموږ سره چې کوم آنسر دی هغه پلس راکوي. دلته زموږ سره آنسر راکړی دی C square plus D square. که موږ وګورو دا C square دی او پلس D square دا زموږ سره د ټول نمبر باندې ډیوایډ کیږي. موږ چې کوم د ریل نمبر دی دا یو طرف ته کړل او کوم د ایمیجنري نمبر دی دا موږ بل طرف ته کړل. زموږ سره راو AC plus BD. نو دلته که موږ وګورو دلته زموږ سره ایوټا سکویر دی یعنې دا ایوټا سکویر زموږ سره د -1 برابر دی. چې کله زموږ سره ماینس ملټیپلای بای ماینس راشي نو هغه موږ ته پلس راکوي. دلته موږ ته راکړی دی AC plus BD divided by C square plus D square plus BC minus AD into iota divided by C square plus D square. دا کوم ایوټا دی دا موږ کامن اخیستی دی د BC minus AD نه نو زموږ سره دا ډیوایډ دی C square plus D square. نو سره ځو نیکسټ سټیپ طرف ته. زموږ سره دلته دا کوم آنسر دی هغه دا راغو AC plus BD divided by AC square plus D square minus into BC minus AD into iota divided by C square plus D square. دا زموږ سره آنسر راغو
چې کوم د کنجوګیټ مونږ واغېستلو دلته زموږ سره د پلس په ځای ماینس راغو، یعنې د کوم امیجنري نمبر د هغې زموږ سره ساین چینج شو. زموږ سره دلته د امیجنري نمبر چې کوم پلس و هغه زموږ سره ماینس شو. نو دا زموږ سره راغو لیفټ هینډ سایډ. اوس به مونږ رایټ هینډ سایډ معلومو، نو راځو د هغې لپاره نیکسټ بورډ طرف ته. اوس چې کوم شپږم نمبر پراپرټي رایټ هینډ سایډ دی هغه دا دی Z1 conjugate divided by Z2 conjugate. یعنې مونږ دلته کوم Z1 او Z2 کوم کنجوګیټ دی هغه به مونږ ولولو، بیا به د هغې نه بعد د هغې ډیویژن کوو. زموږ سره د رایټ هینډ سایډ از اکول ټو Z1 چې کوم دی هغه A پلس B ایوټا ډیوایډډ بای Z2 چې کوم دی هغه دی C پلس D ایوټا. Z1 کنجوګیټ دی او Z2 کنجوګیټ دی. نو زموږ سره به رایټ هینډ سایډ برابر شي A ماینس B ایوټا ډیوایډ بای C ماینس D ایوټا. یعنې مونږ چې کوم Z1 دی او Z2 دی د هغې مونږ کنجوګیټ واخیستو. چې کوم دا ساین دی دا زموږ سره چینج شو، د پلس نه زموږ سره ماینس شو. نو اوس راځو بای ریشنلایزیشن. ما چې کوم دا ریشنلایزیشن ټکی دی هغه ما لیفټ هینډ سایډ کې هم ډسکس کو. ریشنلایزیشن مونږ هغې ته وایي چې کله مونږ د ډینامینیټر کنجوګیټ والو هغه بیا مونږ ملټیپلای کو ډیوایډ کو د هغې اکویشن سره، هغې ته بیا مونږ وایو ریشنلایزیشن. نو دې سره د اکویشن باندې اثر نه غورځېږي، یعنې هغه بیا مونږ ایزي کټ کولی شو. نو رایټ هینډ سایډ برابر شو زموږ سره A ماینس B ایوټا ډیوایډ بای C ماینس D ایوټا. نو مونږ دلته ریشنلایزیشن وکړو، یعنې کوم د ډینامینیټر د هغې مونږ کنجوګیټ واخیستلو او بیا هغه مونږ ملټیپلای کو ډیوایډ کو د اکویشن سره. زموږ سره راغو C پلس D ایوټا ډیوایډ بای C پلس D ایوټا. نو یعنې مونږ دا بعد کې بیا کټ کولی شو C پلس D ایوټا ډیوایډ بای C پلس D ایوټا. یعنې زموږ سره سیم نمبر دي. نو مونږ اوس راځو رایټ هینډ سایډ زموږ سره برابر شو A ماینس B ایوټا انټو C پلس D ایوټا ډیوایډ بای C ماینس D ایوټا ملټیپلای بای C پلس D ایوټا. نو دا مونږ اوس ایزلی ملټیپلای کولی شو. زموږ سره به راشي AC بیا به پلس AD ایوټا، مونږ د A د D سره ملټیپلای کوو. بیا زموږ سره به راشي ماینس BC ایوټا، د کوم B ایوټا دی د مونږ د C سره ملټیپلای کوو. نو کوم دا C دی د دې سره مونږ ملټیپلای کوو. بیا زموږ سره راشي ماینس BD ایوټا سپیر، یعنې زموږ سره په ایوټا باندې سپیر راغو. چې کله مونږ ایوټا ملټیپلای بای ایوټا وکړو نو زموږ سره به راشي ایوټا سپیر. نو اوس چې کوم د ډیویژن کې دی یعنې ډینامینیټر کې دی هغې کې زموږ سره یو فارموله اپلای کېږي چې هغه ده A سپیر ماینس B سپیر از اکول ټو A پلس B انټو A ماینس B. که مونږ وګورو دلته زموږ سره چې کوم دا فارموله ده د دې کوم رایټ هینډ سایډ دی هغه زموږ سره دلته موجود دی، کوم لیفټ هینډ سایډ دی هغه زموږ سره نه دی موجود. یعنې مونږ اوس دا ایزلی لیفټ هینډ سایډ ته اړولی شو. نو زموږ سره به راشي C سپیر، یعنې دا کوم C دی دا زموږ سره د A برابر دی. کوم D ایوټا دی د هغې سپیر به راشي، دا کوم B ایوټا دی دا زموږ سره د B برابر دی. نو زموږ سره C سپیر ماینس انټو D ایوټا هول سپیر. که مونږ وګورو نو ایوټا سپیر زموږ سره برابر دی ماینس 1. نو دلته زموږ سره کوم رایټ هینډ سایډ دی هغه زموږ سره برابر شو AC پلس BD. دلته چې کوم د ایوټا سکویر دی دا زموږ سره د ماینس 1 برابر دی. چې کله مونږ ماینس ملټیپلای کړو د ماینس سره چې کوم آنسر راځي هغه زموږ سره پلس کې راځي. دلته زموږ سره کوم آنسر دی هغه پلس کې راغی، یعنې BD زموږ سره پلس کې شو. بیا دی پلس AD ایوټا زموږ سره په خپل ځای ماینس BC ایوټا زموږ سره په خپل ځای راغو. چې کوم د فارموله ده هغه زموږ سره C سکویر پلس D سکویر. دلته زموږ سره کوم د D سکویر ایوټا سکویر زموږ سره برابر دی. او چې کله مونږ د ایوټا سکویر والو نو زموږ سره چې کوم آنسر دی هغه زموږ سره ماینس 1 راشي. چې کله مونږ ماینس ملټیپلای کړو د ماینس سره نو زموږ سره چې کوم آنسر دی هغه زموږ سره پلس کې راځي. نو زموږ سره راغو C سکویر پلس D سکویر. نو اوس راځو نیکسټ سټیپ طرف ته چې کوم دی رایټ هینډ سایډ زموږ سره برابر دی AC پلس BD ډیوایډ بای C سکویر پلس D سکویر. چې کوم دا ریل نمبر دی دا مونږ جدا کړل د امیجنري نمبر نه. نو زموږ سره راغو AC plus BD divided by C square plus D square minus مونږ دلته کامن واخیستلو د کوم امیجنري نمبر نه. زموږ سره راغو ماینس BC minus AD. یعنې مونږ چې کوم د B سیری د مونږ اول کړلو یعنې زموږ سره د کوم B سیری دا زموږ سره پلس شو او کوم AD دا زموږ سره ماینس شو او یو ته مونږ کامن واخیستله دا مونږ ډیوایډ کړو C square plus D square. که مونږ وګورو نو رایټ هینډ سایډ زموږ سره برابر دی د لیفټ هینډ سایډ، یعنې دا زموږ سره لیفټ هینډ سایډ دی. کوم د شپږم نمبر پراپرټي او کنجوګیټ اینډ ماډولس مونږ لیکلی شو لیفټ هینډ سایډ از ایکول ټو رایټ هینډ سایډ.
نو دا زمونږ کوم نن لیکچر properties of conjugate and modulus. نن زموږ چې کوم properties دی هغه زموږ سره ختم شو. والسلام.